یو څلور کارونه داسې دي چې په هغې سره په کور کې خیرونه او برکتونه ختمیږي او په کور کې سپیروالی راځي. دارنګې کور کې بې اتفاقي او شرونه او اختلافات راځي. یو په هغه کارونو کې دا ده چې کله په کور کې د قرآن تلاوت نه کېږي یا کېږي مثلا خو ډېر زیات کم کېږي، دا سبب ګرځي د دې چې په کور کې نحوست او سپیروالی راشي، کور کې خیر ختم شي او برکت ختم شي، بې اتفاقي راشي. ابي هريره رضی الله تعالی عنه فرمایي وی البیت اذا تلی فیه کتاب الله، هغه کور چې په هغې کې د الله کتاب لوستلی شي، اتسع باهله، هغه کور په هغه خاندان او په هغه اهل والا باندې را پراخه کېږي، را کولاویږي. وکثر خیره، او په هغه کور کې خیرونه سوا کېږي. وحضرته الملائکه، او هغه کور ته ملائکې حاضرېږي. وخرجت منه الشیاطین، او دغه کورونو نه شیطانان تښتي. او ظاهره خبره ده کومو کورونو کې چې شیطانان نه وي هغه کورونو کې به اتفاق وي، هغه کورونو کې به امن وي، هغه کورونو کې به محبت وي. او بیا فرمایي والبیت الذي لم یتل فیه کتاب الله، هغه کور چې په هغې کې د الله کتاب نه لوستلی شي. ضاق باهله، هغه کور په هغه کور په خلکو باندې راتنګ شي، راتنګېږي فی. وقل خیره، او په هغه کور کې خیرونه ختمیږي، کمیږي پکې. وتنکبت منه الملائکه، او د دغه کور نه ملائکې ډډه کوي، ملائکې نه ورځي. وحضره الشیاطین، او په دغه کورونو کې شیطانان حاضرېږي. او دا روایت ابن ابي شیبه په خپل مسند کې راوړی دی. او خاص کر په صورت بقره نه ده، کوم کورونو کې چې صورت بقره لوستلی شي هغه کورونو کې ډېر خیرونه راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، ابي هريره رضی الله تعالی عنه روایت باندې ان النبي صلی الله علیه وسلم قال، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي لا تجعلوا بیوتکم مقابره، تاسو د خپلو کورونو نه مقبرې مه جوړوئ یا درې ته مه جوړوئ. ولې ان الشیطان ینفر من البیت الذي، ځکه شیطان تېښته کوي د هغه کور نه تقرأ فیه سورة البقره، چې په هغه کور کې د هغه کور نه شیطان منډه وي په کوم کور کې چې سورة البقره لوستلی شي. نو یو کار دا دی چې په هغې سره زموږ په کورونو کې سپیروالی راځي، د قرآن تلاوت نه کول. دویم چې زموږ په کورونو کې به سپیروالی راځي، کورونو کې خیرونه او برکتونه ختمیږي، هغه دا کار دی چې کله موږ په کور کې یو ښایسته شی وینو او هغې سره زموږ مینه راشي، مثلا زموږ په سترګو کې ښایسته ښکاره شي، نو موږ چې کله په دغه وخت کې ماشاء الله ونه وایو نو هم دا زموږ په دې کورونو کې دې سره بخیري راځي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، امام بیهقي په شعاب الایمان کې دا حدیث راوړی دی د انس بن مالک رضی الله تعالی عنه په روایت باندې، وی ان النبي صلی الله علیه وسلم قال، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ما انعم الله تعالی علی عبد نعمة من اهل ومال وولد، الله چې په کوم بنده باندې د مال یا د اهل یا د اولاد څه نعمت وکړي او فیقول دا بنده به یې داسې وایي چې ما شاء الله لا قوة الا بالله، ما شاء الله لا قوة الا بالله، نو فیرا آفة دون الموت، داسې نشي کېدلی چې دا سړی دی ماشاء الله وایي او بیا د ده کور ته څه آفت راشي، یا د ده مال ته آفت ورسېږي، یا د ده بچي ته آفت ورسېږي، یا د ده خاندان او کورنۍ ته آفت ورسي. دون الموت د سوا د مرګ نه، مرګ خو په هر چا باندې راځي. چې کله یو بنده په یو کور کې یو ښایسته شی ویني، یا بچي باندې ماشاء الله وویله، یا په مال باندې ماشاء الله وویله، یا په خپل کور باندې ماشاء الله لا قوة الا بالله ووی، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم دې کور ته او دې مال ته او دې اهل ته به هېڅکله مفت را نشي. دریم کار چې هغه زموږ په کورونو کې په هغې سره بېخیري راځي، بې اتفاقي راځي، خیرونه او برکتونه پکې ختمیږي، هغه ډېر ګناهونه کول. کله چې موږ او تاسو ډېر ګناهونه کوو، الله رب العالمین موږ او تاسو د رزق نه محروموي. حدیث کې راځي عن ثوبان رضی الله تعالی عنه ان النبي صلی الله علیه وسلم قال، ثوبان رضی الله تعالی عنه فرمایي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي ان الرجل لا يحرم الرزق بالذنب يصيبه، رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي انسان د رزق نه محرومیږي د وجې د هغه ګناه نه چې کله دا انسان وکړي. خاص کر بیا استغفار ویل ډېر پکار دي، ګناه نه ځان ساتل او استغفار ویل. قرآن کې الله فرمایي وان استغفروا ربکم ثم توبوا الیه یمتعکم متاعا حسنا الی اجل مسمى. قرآن کې الله وایي تاسو استغفار ووایئ، د الله نه بخښنه غواړئ، الله به تاسو له فایدې درکړي تر نیټې مقررې پورې. او څلورم نمبر چې زموږ په کورونو کې هغه خیرونه او برکتونه ختموي او دارنګې سپیروالی راولي زموږ په کورونو کې،
هغه موږ اکثر دا کار کوو چې کله زموږ په کور کې یو شی موږ له الله یو نعمت راکړي د هغې موږ تصویر وباسو هغه به خلکو ته په میډیا په فیسبوک او په ټویټر او په یوټیوب باندې خلکو ته ښیو دا کار صحیح نه دی هر نعمت چې په تاسو باندې الله وکړي نو هغه پټول پکار دی حدیث کې راځي عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه فرمایي رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمایلی دي استعینوا على انجاه الحوائج تاسو کارونو کامیابول کغواړئ نو استعینوا على انجاه الحوائج بالکتمان مدد حاصل کوي په کامیابولو د کارونو باندې په پټوالي سره که ته غواړې چې زما دا روزګار دی کامیاب شي زما دا کور دی برکتي شي زما دا کور باندې الله ما باندې انعام کړی دی زما دا بچی دی الله ماته نیک عمل او صالح حل وکړي نو داسې مه کوه چې د هغې ته تصویران وباسې میډیا له ورکړي دا پټ کا ولې فإن كل ذي نعمة محسود هر نعمت چې په چا باندې وشي نو هغې دپاره یو محسود وي هغې سره کینه کیدلی شي او دې حدیث ته امام الباني صحیح ویلی دی نو هر کله چې موږ او تاسو باندې الله رب العالمین یو نعمت وکړي په کار موږ او تاسو له دا چې هغه پټ وساتو خپل کار که کامیابول غواړئ که یو کار اراده دې کړې ده د دکان اراده دې کړې ده تجارت اراده دې کړې ده د بل څه کار اراده دې کړې ده نو هغه که کامیابول غواړي نو د خلکو نه پټ وساته د مخکې نه هغه شو کوم په میډیا باندې هغه مه ښایه خلکو ته الله رب العالمین به ستا دې کار کې برکت ورکوي الله به ستا کار کې تاله کامیابي درکړي